غزل درته بل وایم چې خیر دی وي ګلو ته خطره پیښه ده، خیر دی وي ګلو ته خطره پیښه ده او موږ سره ښکلو ته خطره پیښه ده، او د اباسین خاموشي چغې وهي د ښار ښاغلو ته خطره پیښه ده، او اوس به د ډېرې مجبورۍ د لاسه یو کېږو کلو ته خطره پیښه ده، او اختره ژوند سړي خورو سره دی سړي کېدلو ته خطره پیښه ده. نظم درته وایم چې د دې نظم نه مخکې یو کتاب درته وایم، بیا دا نظم وایم چې د شهادت انداز مې خوښ دی خو دا ستا غوندې نه، د شهادت انداز مې خوښ دی خو دا ستا غوندې نه، چې مړ دې بل شي او شهید ځان سره زه ولیکم، په تا د ټولې نړۍ خون دی ته به یې خود قبلوې، قاتل دې ته او یزید ځان سره زه ولیکم، لا خو د لور غاښې تېره دي مټې شلې نه دي، لا خو د لور غاښې تېره دي مټې شلې نه دي، او لا خو د یوې پاله هغه شانتې مځکه شلوي، لا د اوربشو د ډوډۍ نه زړه موړ شوی نه دی، لا د شړشمو ساق کې هغه شان مستي پرته ده، لا پلار ته پلار او مور ته مور ویل کېږي دلته، لا د ابو لا د ډیډي او د ممي تهذیب ته برند ولاړ یو، مونږ هغه خلک یو چې ګټو باندې خوب کولی شو، آزاد فطرت لرو نو ځکه لیونتوب کولی شو. یو بل نظم لنډ غونته کې دی په هیرا منډی مې لیکلی دی چې انسانیت ورکې بربنډ دی د لندن په شانتي، انسانیت ورکې بربنډ دی د لندن په شانتي، او شرافت ورکې د سترګو په ښکار نشي مونتی، د هوس غله ورکې په سپینه ورځ ډاکې غورځوي، د خپل کچه خصلت د خول نه فرار نشي مونتی، مستی خو څه در باندې ستړي احساسونه خرڅوي، د هوا لور د حیا واړه اندازونه خرڅوي، یو خوا چې بانګ راواخلي لوړه د ماښام خوره شي، بل خوا د ډول په تاب سندره د خیام خوره شي، د زړه چودون د علامو به درته څه ووایم، سمه خپسه د وطن په دې نظام خوره شي.